دی هغه ور رواني او خپل اوریدونکو ته بوج تاسو زمونږ نن غږ چې دی هغه د پیښور سنټر نه نیخ پنیغه د اباسین ریډیو نتورک په درې واړو چینلو سره سره د فیسبوک په لیکه باندې هم اوري. نو ما خبر کولی جی چې نن یعنی څلېرشتم اپریل او د درېشتم اپریل ترمینځه چې کوم دغه لږ شانتې وخت په کوم وخت کې چې دغه د سپوږمۍ لږ شانتې دیدار کېدلی شي دغه لږ شانتې کتلی شي نو هغه وایي چې نن په ټوله دنیا کې سپوږمۍ چې وه هغه څنګه وه هغه بالکل چې ګلابي وه او د هغې رنګ چې دی هغه بدل په دې حوالې سره دا ولې وه د هغې وجه دا ده چې د په دغه لږ ټایم کې نن د ځمکې او سپوږمۍ ترمنځ چې کومه فاصله ده کم ډسټنس دی کم لرې والی دی نو هغه څه دی هغه کم شوی انتهایی کم شوی او بیا دغسې برطانیه شوه مشرقي چې کوم ملکونه دي پای کې مشرقي یورپ دی دا مشرقي دغسې افریقا ده د ایشیا څه ملکونه دي دا آسټرېلیا کې تقریبا پوره په پوره باندې سپوږمۍ چې وه هغه نن بالکل ګلابي وه او د دې دپاره دا ډېر وخت پس چې دی دغه سرکل را مخته شوی دی. نو څه دي جی نن په آسټرېلیا او په دغه یورپي ملکونو کې باقاعده خلک چې دي هغې دغه خوشحالۍ مانځلي دغه سهار وختي پاسېدلي دي په ډېرو ملکونو کې دلته خو سهار دی خو په ډېرو ملکونو کې چې دی نو ورځ هم ده او په ډېرو ملکونو کې داسې دي چې هلته کې د شپې آثار دي. نو نن په دغه ملکونو کې چې دي څه دي د سپوږمۍ رنګ چې و هغه بالکل ګلابي ګلابي و ښه داسې دا دا معلومات چې کوم دي دا د اسپیس ډاټ کام هغوی په دې حواله باندې یو باقاعده یو رپورټ چې دی هغه شایع کړی دی او هغوی وایي چې یاره د اپریل په میاشت کې او په کال 2024 دا کم چې روان دی نو په دې کې به د بدو جمعرات په مینځ کې سهر سهار چې دی تاسو څه کوئ سپوږمۍ چې دی دا به بالکل ګلابي نو ډېر خلک چې دي هغې څه کوي هغې د دې خوشحالۍ لیدلو دپاره د دې خوشحالۍ کتلو لپاره سهار وختي پاسېدلی دي او هغوی غواړي چې دا د خوشحالۍ دا کوم مومنټ چې دي د هغې څه کې د هغې په خپل نظرونو کې په خپل فکرونو کې دغسې په خپل کیمرو کې دي محفوظ کې مونږ چې وګورو مونږ ډېر داسې مونږ د خوشحالو د سلیبریټ کولو چل مونږ له ناراضي مونږ له داسې جګړې مونږ ډېرې ښه کولی شو د هغې ډېر چل له بدې ردې ویل مونږ ډېر ښه کولی شو مونږ له هغه راضي چل هغه مونږ کولی شو په دا کې مونږ ډېر زیات بد یو ډېر زیات تکړه یو خو خوشحالۍ چې دي د خوشحالو طرف ته تګ او د خوشحالو نه خوندونه اغستل خوشحالۍ چې دي تقسیمول د خوشحالو هغه رموز چې دي هغه پیژندل چې دي هغه له مونږ نه دي زده کړي که مونږ وګورو د یورپي ملکونه چې کامیاب دي یا پر سکون دي یا په طریقې روان دي د هغې په شا د هغوی د کلونو د عمرونو محنت ته چې هغه هغوی کړی دی نو مونږ له هم په کار دادی چې مونږ بس نور د دې بدو حالاتو نه د دې قیسو قطارو نه د دې خفګانونو نه دا د یو بل تاویل ماویل نه روز او ژوند چې دی هغه څوک هغه لږ شانتې انجای کړو نو بیا که مونږ وګورو زمونږ هم په خواو شا کې زمونږ په ګیر چاپیر کې بلا شي داسې منظرونه شته بلا شي داسې خبرې شته چې د هغې د لارې مونږ څه کولی شو مونږ خپل خوشحالۍ چې دي هغه سلیبریټ کولی شو نو خوشحالو طرف ته به ځو او کوشش به کوم چې د خپل ژوند نه د خپل چاپیریال نه د خپل هر یو طرف نه دغه چې څومره هم د خفګانونو د تکلیفونو د مسلو ژوند دي دا مونږ لرې کړو په دغه باندې به خبرې اتره روانې تاسو سره به کوو ستاسو میسج پروګرام ته روان شوي هم دي هغه به هم شامل وو د فیسبوک په لیکه باندې هم زمونږ سره زمونږ اوریدونکي موجود دي او هغې طرف ته ځو نو بالکل تاسو راتللی شئ او تاسو مونږ سره خپله مینه چې د میسج په لیکه باندې کولی شئ خو داسې کوو چې اول تاسو بوزمه یو خسته ټریک طرف ته چې تاسو را سره موسیقي انجای کې لکه شان خوشاله چې دی هغه مونږه تقسیم کو او دا غینه واپس راځونه په نی پروگرام کې هم د نور کله په شان ډیر داسې د کار معلوماتي او خوندور معلومات چې دا مې تاسو لکه خود لیدي او واړو بچ په سحر سحر کې مونږه ډیر څه زده کو دا ضروری هم دا نو هغه طرف ته یو خسته ټریک ته او دا غینه واپس راشو بیا به تاسو سره ملګری او چرته تاسو سره شریکو نو داسې کوو جی چې پروګرام کې هم دغه ترتیب برواني مونږه برازو خپل دویمې برخې ته خدای غي نمخ کې ستاسو پیغامونه چې دغه بزن سره شامل کو سلام کوم وعلیکم السلام څوک را سره جی په پروګرام کې دي نو ډیر زیات مننه زموږ سره نصیر خان راغلی دی هغه سلامونه کوي چې سلامونه مې در واخله ډیر زیات مننه نصیر صاحب چې تاسو شبقدر نه زموږ سره راغلی او زموږ غږ چې دغه نه یوازې په ریډیو باندې اوري بلکې تاسو زموږ سره د فیسبوک په لیکه باندې هم موجود دی خزي سوک دی را سره نور سر جی بی جی ایم وی کم کې بالکل او سٹارٹ کې لیک دغه مسله وا هغه یقینا چې اوس تاسو ته به د आवाज بالکل ټیک ټاک شوی سم مسله بنی سلام جی تسبیح الله پرام شهید او چې سلامونه مې وورن وعلیکم السلام او په خیر علی درته وایو سلام برادر ګډ مارننګ حارث پسې موږ وی ډیر زیات خپایو او چې حارث ناراضی نه بس بیا موږ هم ناراضو نو دا خو تاسو راځي حارث هم راځي ان شاء الله او زمونږ سره سوک دی جی مالک
پینکی خا دا شاخ نمبر 3 نه دی زمونږ سره دی او دوی څه کوي دوی هرزان په څه په دوی هرزان چې دی هغه برازی ان شاء الله دغه سره روزگار دی دغه سره منډی تړي دی او هغه سو ته اور به غم زمانه می محبت کې سیوا نو کارونه بم کول غواړي چې کورونه ساتل لی ژوند روانه ولي او به بس تاسو په منځ کې دغه زمونږ ناسته هم تاسو سره بخپل غک شامل خپل ملګرتیا چې دغه بر سره شامل او سلامونه می قبول کیږي ز د اپر دیر نوی تاسو سره پروگرام کې او د زمون سره عربستان محمد د ایپسی والدی او چې ما سره نیک حضرت نبی ټول ټیم ته وی سلام کوي نو ډیر زیات مننه زمونږ د کم د سکیورټی ادارو چې کوم رونه دي د چرته چرته ولاړ دي دا ډیر زیات شکریا چې هغه په ډیوټي ام کې او د دوی دغه مهنت او د دوی دغه زیار ته چې سلام پېښ کوزه چې زمونږ ډیر داسې رونه دي چې هغه په مختلفو علاقو کې په سختو علاقو کې داسې علاقې چې الته کې ژوند بالکل لاړ دی الته کې دی په ډیوټو باندې داسې زمونږ ډیر رونه چې دي سهار د پولیس سکیورټی چې کوم اهلکار دي هغه سهار وخت چې دي هغه پاسی او خپل پوانټ خپل ځای ته ځان رسیو کوشش کی چې په سرک باندې د گاډو کوم ژوند یا د انسانانو کوم ژوند روان پاتې شي نو دغه تمام اهلکار چې دي هغه د هرې شعبې سره دي هغه ډېر زیات د قدر دي او موږ هغې ته د اباسین ریډیو طرف نه سلوټ پېښ کوو سلام جی څنګه سر جی سر ما وی در نه یو تپوس کو چې زه اوس لسم کلاس کې ما نور څه سبق وایم چې آر جی شم ښه زه امیما علیما خدا سیدھا تاسو سوچو چونکہ اس لسم وائے یا لسم کے تاسو امتحان دی یا تاسو اس سے فارغی گئے با دا یاد ساتے دیو خب پریزنٹر دا پارا دیو خب ریڈیو براڈکاسٹر دا پارا یا تاسو چوتا آر جے وائے یعنی ریڈیو جو کی داغی دا جوڑی دول پارا ضروری خبر خدا دا چی تاسو سو کے خپلا مطالعہ ہو ٹوڑن بے اول مکمل کے تاسو سبق وائے کب آگا تاسو بی ایس کے وائے کب ایم ایس کے وائے ازانتے ہو ٹارگیٹ کے دے او دغه رنگ تاسو مخ په وړاندې ځي چې کله تاسو سبق تاسو دغه ټول ترتیب په یو خیر سره مخ په وړاندې لاړ شي نو د هغې سره سره بیا تاسو کوي تاسو به د مختلفو کتابونو د مختلفو لیکونو مطالعه کوئ او هغه چې دی هغه به تاسو ګورئ د هغې سره سره به څه کېږي ستاسو لفظونه به سیوا کېږي ستاسو په علم کې به اضافه کېږي او د یو ریډیو پریزنټر لپاره ضروری دا خبره ده چې هغه د هر یو سیز نه خبر وي هغه د هر یو ترتیب نه خبر وي هغه د هر یوې لارې چارې نه خبر وي او دا یوازې داسې نه ده چې دیتې ون ټایم خبر وي بلکې دی به څه کوي دی به مستقل په خپل علم کې هغه اضافه کوي په خپل لیک لست کې به اضافه کوي دی به د خلکو سره ناسته پاسته کوي نو که چېرې واقعي دې طرف ته راتلل غواړي نو تاسو خدا سي وکړئ چې تاسو اوس میټرک کوئ بیا به اف اف سي او د هغې نه پس چې دی ان شاء الله تاسو به جرنلزم وایي او جرنلزم کې خیر چې تاسو پوره شي بیا به تاسو ټلویزیون ریډیو اخبار په دې باندې د کار کولو جوګه شي اوس که چېرې ستاسو تک چې دی هغه جرنلزم یا بل یو شعبې ته تګي نو هم بالکل راتللی شي خو د هغې دپاره شرط دا دی چې تاسو څه کولی شئ تاسو اول کم از کم خپل ګریجویشن چې دی هغه کمپلیټ کړي او د هغې نه پسې بیا کله تاسو په ریډیو باندې ناست د سوسایټۍ د ټولنې او دغسې د خپل چاپیریال جوړښت کوئ د خپل لفظونو د لارې د خپلو خبرو د لارې د خپل موضوعات د لارې نو هغه کې بیا ډېر زیات ځاني زمونږ ډېر رونه دا سری چې هغه دې طرف ته راتلل غواړي هغوی رام شي خو ډېر محنت نه بعد چې دی هغوی ځان یو مقام ته رسوي محنت شرط دی او د هغې دپاره ضروري ده چې تاسو به دغسې د کتابونو مطالعه کوي د اوس نه د خپل کورس د کتابونو نه علاوه تاسو ښه ښه مطالعو طرف ته لاړ شئ نو که چېرې تاسو دغه شانتې اوکې نو دا لازمي ده چې تاسو به انشاءالله ډېر زر یو ښه پریزنټر یو اوس هم تاسو کوشش کوئ کې نه موبایل نن سبا هر چا سره شته په خپل موبایل کې چې داسې واړه واړه سیګمنټ یو موضوع په حواله باندې هغه تاسو څه کوئ هغه اول ولیکئ پوائنټس د هغې نه واخلئ او د هغې نه پس چې دی بیا به تاسو راځئ او هغه به ریکارډ کوئ خدا سیدا چې زمونږ سره په درې واړو سټیشنو باندې په دیر هنګو شبقدر باندې دا وخت د یو وړې شاندمې شوی دی وخت نو زه به داسې کوم چې یو وړې شاندمې طرف ته ځم او د هغې نه واپس چې راشم نو ډېر داسې د ژوند موضوعات دي چې په هغې به تر تاسو سره ملګري یو چېرته مزه اباسین ریډیو سره اوسه او دغه وړې دمې طرف ته ځو او د هغې نه واپس راځو بیا به تاسو سره
تاسو په خیر علي هغه تمام اوریدونکو چې چې دا وخباسین ریډیو نت ورک ټیون کړی دی هغه ته ډېر په خیر علي وایو که زموږ د دیر اوریدونکو دي که د شبقدر او د هنګو او که د هغې سره سره د فیسبوک په لیګه باندې په درسته نړۍ کې چې څوک هم دی نو ټول درجي ډېر په خیر علي دغه ورکوټ شان د مینه پس که موږ چا هم جوائن کړو نو هغې ته ډېر ډېر په خیر وي پروګرام کې به ځي تاسو سره هم دغسې روان یو او بلا خبرې اترې چې دي ستاسو میسجونه هم راغلي دي هغه به هم پروګرام کې ځان سره شاملو او د هغې نه پس دي بیا به یو ډېرې مهمې موضوع طرف ته ځو او دا ځکه چې که موږ وګورو زموږ ماشومان زموږ بچي موږ اکثر لکه څنګه چې دغه یو ماشومې یا یو ماشوم میسج کړو چې یاره موږ به مستقبل کې څه کوو نو کیریئر کونسلنګ چې دا ډېر زیات اهم دی موږ د ماشومانو څه داسې عادتونه جوړولی شو موږ د خپل بال بچ څه داسې عادتونه جوړولی شو که چېرې هغې ته موږ لږ شانتې فکر وکړو نو هغې اسانۍ سره څه کېږي دغه ماشومان په مستقبل کې بیا ډېر کامیابۍ طرف ته تللی شي نننی پروګرام کې به تاسو سره د اسپیشلي دغه خویندو لپاره کومه چې بچي لري یا هغه میندو لپاره چې بچي لري یا په کور کې نور داسې څوک دي چې هغه ماشومان دي او د هغې تربیت کې د هغې په حواله باندې څه داسې اصول څه داسې عادتونه چې دي په هغې به خبره اتره کوو که چېرې موږ په هغې باندې فکر وکړو موږ په هغې باندې خیال وکړو زما یقین دی چې بیا به څه کېږي دغه ماشومان په مستقبل کې ډېر مخ په وړاندې ځي دې کې هېڅ شک نشته چې زمونږ د بال بچې دا ډېر زیات قابلان دي دا ډېر زیات ذهین دي ډېر زیات الله تعالی زمونږ د خاورې له ډېر زیات عقل او فهم ورکړی دی خو صرف شرط په کې دا دی چې کوم دغه عقل او فهم دی یا کوم دغه ترتیب دی یا کوم هغه زده کړه ده هغه په صحیح معنو کې انهانس نشي هغه مخ په وړاندې لاړه نشي نننی پروګرام کې به تاسو سره په دغې باندې خبره اتره کوو ستاسو میسجونه راغلي سلام جی زه اجازه مده ملا ګورو نه او د یو بل په خوشحالۍ خفګان دغه عادت زما په کام کې ګرځي بالکل په کار دادا چې موږ د یو بل په خفګان باندې خفه شو یوازې خفه نه شو بلکې د هغې لاس ته مرسته هم وکړو او خوشحالي داره چې موږ خوشحالي کله سلیبریټ کوو یا موږ د هغې نه خوند اخلو نو چې موږ ته پته چې خوشحالۍ به څنګه مانځو د دې سره سره فریحه ناز یم د دیر نه ابایي پروګرام وي چې ناست دی او سمیه ناست دی سنا جانی ته خو اوکې جی دوی ته او سمن جانی ته چې دی نگینا او دا دی ټول ته سلامونه را لېږلي دي او وایي چې موږ خاموش اورېدونکي یو او خاموشي مې ماته کړه ستاسو د پروګرام وی د زده کړه کوو خوشحاله اوسئ چې زموږ دغه د دیر قدرمنه اورېدونکي چې هغې راسره دي او پروګرام له تاسو خوشحاله یو نو موږ هم درته ډېر زیات خوشحاله یو سلام سر جی هما یم د هنګونه ماشاءالله تاسو ډېر زیات ښایسته پروګرامونه کوئ او هر یو پروګرام چې دی وي هغه لاجواب وي مننه ستاسو دغې مینې او دوی وي چې حارث نه هم یو پروګرام ورکوي حارث ته بالکل هغې خو پروګرام د هغې چې ته تللی نه دي انشاءالله هغه به وي هغه موږ اکثر تاسو ته د هغې تذکره کوو چې هغوی څه روزګار شروع کړی دی او ظاهره خبره چې کله روزګار سړی شروع کړي نو بیا هغې ته توجه کول پکار دي او هر یو کار یوازې روزګار نه که موږ په ژوند کې هر یو کار شروع کوو که هغه مطالعه ده که هغه سکول دی که هغه روزګار دی که هر یو څیز دی نو پکار دا ده چې موږ هغې ته بیا توجه کو نو دغه ترتیب باندې هغې لګیا دي انشاءالله ډېر ضرور به که خیر بیا هغې تاسو د اباسین ریډیو نیټورک د لارې اورئ خجی سلام کو مای بیوٹیفل برادر سنگھ ہے زه بالکل ټیک ټاک یم او زه ستاسو پروګرام ته ډېر انتظار کوم او زه ادینه یم مونږه یادوې مونږ بالکل تاسو یادو خوشاله اوسئ چې تاسو راغلي د دین علاوه زمونږ یو بل خورجان هم را سره په پروګرام کې موجود ده او ګل راغلي د ریسلپور نه وی سلام کوم رکیت سنگھ ہے زه بالکل ټیک ټاک یم او ستاسو आवाज ولې وینن بیماری نه بیمار خو نه یم خو دا کله چې سهار سهار پاسې اکدم او بیاستا سټیشن هم بدل شي او هغه خبر وي دا بټنې مټنې مې نه داسې ګډې وډې چې هلته خو سړی په ترتیب بدتی نو سهار سهار چې سړی پاسې نو ټوله شپه دا مرې اواز چې دا داسې بس خاموشه شوي نو بیا دا لږ وام اپ کول غواړي زمونږ بلکې هر هغه کس چې هغه د خبر د هغې تعلق سره دی د پریزنټیشن سره دی که هغه استاد دی که هغه د جماعت امام صاحب دی که هغه داسې زمونږ ریډیو براډکاسټرز دي یا د ټلویزیون خلک دي نو زمونږ سره یو ټرمینالوجي استعمالیږي چې تاسو به خپل اواز وام اپ کوئ نو کوم خلک چې تقریر کوي یا داسې سب اداکاری کوي یا د دې شعبې سره تعلق وي نو د هغوی لپاره ضروري دا وي چې هغې پاسي نو کم از کم څلور پنځه منټه هغوی څه داسې ریډنګ وکړي چې کله هغې ریډنګ وکړي او د هغې نه پس هغې بیا راځي پریزنټیشن کوي که هغه سکول دی که کالج دی که هغه چرته هم دی نو بیا د هغې په آواز کې هغه څه جانو سهار سهار دی او بس هم داسې اکدم راپاسېدله مورال مو کېناستم نو اوس به ورو هغه دغه خبر وي آواز کې ریدم راځي
خځې مونږ خبره کوله چې مونږ کم عادتونه په خپل بچو کې ورسول شو دا غي د پاره د یاد ساته مشومان ګلونه دي او مونږ مشران ډیر وی چیر داسې دي وی دا وی لخت دي چې څنګه په وړوکوالي کې څنګه داسې تاوي را تاوي دا هغه شانتي تاويږي نو د ځکه ویلې دي چې مشومان فلیکسیبل وی دا غي سوچ دا غي فکر دا غي خیال دا غي وجود نو په دغه دوران کې تاسو دا غي سهم تربيت کوي نو هغه مشومان هغه عادتونه اخلي و بیا په مخ په وړاندې باندې ځي دا ډېره زیاته ضروري ده چې مونږ د خپلو بچو د کامیابو لپاره د هغې سره مدد وکړو که تاسو وګورئ د انسان او ځناورو ترمنځ الله تعالی څه کړی دی یو فرق کېښودلی انسان اشرف المخلوقات دی او ډېر ځناور به تاسو لیدلي چې بس هغه پیدا شي او بس په منډه منډه باندې چې دي بازار له ګرځي را ګرځي خپل ژوند په خپله باندې تېرولی شي خو انسانان چې دي په دې باندې الله تعالی د مستقبل بوج ورچي په مختلفو حالتونو کې نو دې وجنې په دغه کورونو کې دوی ته رشتہ دار ورکړي دي د مور پلار په شکل کې ولې یو دوه عظیمې هستې ورکړي دي د ورور او خور په شکل کې ولې یو دوه سپورټرز ورکړي دي تر دې لپاره دي چې د دې ماشوم نه جسمانی تربیت وشي بلکې د ذهني تربیت وشي د علمي او مذهبي تربیت وشي نو دا ډېر زیات ضروري ده چې داسې لس عادتونه دي په هغه باندې نن درته خبره کوم او که چېرې مونږ دغه په خپل ژوند کې راوستل اسپیشلي د ماشومانو په ژوند کې تاسو یقین وکړئ چې دا ماشومانو په مستقبل کې ډېر زیات کامیابی او دا ځکه چې د دغه ماشومانو په خپل ځان باندې اعتماد څه دی هغه برابر شي زموږ ډېر داسې رونه خویندې شته ډېر داسې کشران شته چې هغوی په ژوند کې ډېر څه کول غواړي هغوی ډېر څه محنت کول غواړي هغوی څه ډېر ټارګیټس څه دي هغوی چیف کول غواړي هغې طرف ته تګ غواړي خو کولی نشي هغه ځکه نشي کولی چې زمونږ تربیت د هغې لپاره په بدل رنګي د ټولو لومبې دا یوازې زمونږ دلته نه دي بلکې دا زه چې تاسو سره کومې خبرې کوم نو دا په یورپي ملکونو کې باقاعده د ماشومانو لپاره هغې څه کوي هغې ماشومانو ته دغه ښایي د ټولو لومبې خو داسې ده چې تاسو ماشومانو ته د اخلي پخلي چل وښایي که هغه لکان دي که هغه جنکۍ دي تاسو به څه کوئ هغې ته به اخلي پخلي چلخی اوس به یو سړی وایي چېرې یو ماشوم دی هغه د څلور پنځو کالو دی هغه به اخلي پخلي څنګه زده کړي دا خو زه ګران کار دی او به سوځي خوږ به شي بیا به ورسره څه کوم نو دا یاد ساتئ چې ضروري نه ده چې تاسو هغې به سمدلاسه کچن ته ولګي تاسو په هغې باندې ورکوټې ورکوټې کار کولی شئ لکه اوس مور په کچن کې لګیا ده او کار کوي او ماشوم چې دی هغه همدغه رنګ 24 ګنټې ټي وي ته ناست دی ګور دې سره سترګې نظر د ملا مسلز د خپو پټې د ملا پټې دا ماشومان چې دغسې راټول دي ټي وي ګانو نن سبا خو ټي وي تم نه کیږي موبایل ته ناستی بس په یو کونج کې چې داسې راغونډ شوي او موبایل ورسره یو داسې انیمیشن کارټونز یا نن سبا بلا شي داسې د انټرټینمنټ څه لارې داسې چې اخی دي او څه لارې داسې چې اخ نه دي نو دا ماشومان چې کله د دوی چونکې دا مسل د ملا پټې د سر د سټ دا پټې چې دي دا ډېرې زیاتې حساس وي ډېرې زیاتې کمزوري وي دا چې دغه شانتې دوی دغسې راټول ناستی نو دا هغه د دوی په وجود باندې افیکټ کیږي بیا دغه د سکرین شواګانې چې کله راځي دوی په مخ باندې لګي دوی په سترګو باندې لګي نو تاسو به وګورئ په ډېرو ماشومانو کې د دې ټیکنالوژي د لاسه سو شو چړچړاپن پکې پیدا شو جاړي چغې وي جګړې کوي سیزونه نه خوري ډوډۍ هم اکثر تاسو ګورئ تاسو ورته سیسکې د ویر وي ډوډۍ نه خوري پته نه لګي وي بالکل ډوډۍ نه خوري ډوډۍ غزک نه خوري چې دا یاد ساتئ چې کله ماشوم بلکې یو ماشوم نه چې مونږ ټول انسانان چې کله هم مونږ ډوډۍ خورو دا په کورونو کې تاسو یو بل سیز نوٹ کړي خبر رانه بل خوازي خو بهر علم خبر وبې کو چې اکثر زمونږ په کور کې په دې باندې جګړې چیرې نن بس پخو یاره ماخام به څه پخو او اکثر خلک ورته وایي بزه چې څه دې خوښي هغه پاخه کا دا یاد ساتئ چې زمونږ په ذهنونو کې د ښه خوراک او د بد خوراک د یخ او د ګرم د ذائقې خپل رنګونه چې دي خپل حساسیت چې دی هغه محفوظ شوی دی هغه پروت دی نو کله چې هم په کور کې وایي چې یاره څه پاخه کو نو د دې مطلب دا دی چې دغه وخت کې د هر چا په ذهن کې ښه او بد ذائقې چې دي هغه اکدم اکټیو شي او چې کله هغه اکټیو شي نو هغه زمونږ معدې له میسج ورکړي او په معده کې هلته کې د هغې سره متعلقه چې کوم دغه دي کیمیایي عمل دی هغه شروع شي نو که چېرې د یو سیز پخه یو سړی به وایي یاره بینډۍ به پخي کو مزیدار دي هغه وایي نه نه یاره بینډۍ پرېږده پرون هم خوړلې دي بینډۍ د خوراک سیز دی اکثر دا خلک وایي دغسې بلا شي سیزونه دي نو دا وجه څه ده دا وجه دا ده چې د هر یو سیز په حواله باندې زمونږ په ذهن کې ښه او بد چې کوم میسیجز دي هغه پراته دي نو چې مونږ کله بیا وایو چې یاره څه پخه کو نو مونږ بیا دا ډیسایډ کولی نه شو ځکه چې دواړه عوامل زمونږ په ذهن کې اکټیو شي تاسو په ډېرو هوټلو ریسټورنټو کې لیدلي چې کله تاسو هلته کې لاړ شئ هغه تاسو له مینو درکړي هغه مینیو کې اکثر
کم خلق چې دی هغه سکی هغه سلیکټ شه ته ولور کې یره جی بس تاسو سلیکټ کې سم خوښ شو دا غي وزم دا چې مونږ سو بیا مړه کس نه تاسو کو الکه څه دی پکړه اگر ته شروع شي دا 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 سي ریپټ کې بیا هم زمونږه ډیسیژن نشو غاستلې دا غي نه پس دی بیا مونږ دا غي نه تاسو کو الکه تاسو ردی سپیشلټی څه دا هغه یره جی بلانکیټ ډیش زمونږه ډیر زیات خ دی بس یک دم مونږ ډیسایډ کو خزر ټیک ته الکه یو دار وړ یو دار وړ یو دار وړ ته دې دومره تمهید تړلو یاره دې خبرو کول مقصد می دا دی چې ماشومان چې کله دغه سه گیمز ګوري دغه سه انیمیشنز ګوري فلم ګوري ډراما ګوري نو په دغه دوران کې دغه ذهن اوم دغه سوچونه فکرونه گرافکس دغه خیالونه هغه ایکسپټ کوي چې کله تاغه د خوراک سیس کوي نو دغه په مېده کې سری دغه په مېده کې د خوراک سره ریلیټډ چې کوم کیمیکل ریاکشنز کوي یا کوم سیزونه پیدا کوي هغه نه ایکټیو کې ګناغي ته لوګنه لګي په دغه یاد ساتي چې کله هم تاسو ماشومان ته روټه ایک دی نو د روټه نه د سلور پنځه منټه مخ کې چي دی تاسو دا غینا دا گیجٹس موبایل ٹیلی ویژن ریڈیو چې څه هم دی هغه سایت تک وي او بیا ورته وایي چې را بس له کرا زیر اوټه تکینه نو دا به ډیر زیات خینو کوشش دا کول پکار دی چې پرس کې تاسو ماشومان باندې اخلي پخلی نشي کول نو تاسو پاغي باندې دسترخوان خورول شي تاسو پاغي باندې په دسترخوان باندې ګلاس کې خو دې شي هغه ته ویل شي چې را دا خالی پلیټ یو څه دا ال تکي کې دا دغه څه چمچ یو څه دا کې دا یعنی ورکوټي ورکوټي سیس کچره هغه د لاس اوم ګرځيږي چې هغه به مخوګ نشي او کاغذ سیس خراب هم شي چې دونه نقصان نه دي سره سوشي دې سره په دغه ماشوم کې د کار کولو جذبه پیدا شي تاسو ډېر خلک لیدلي اکثر په دې کورونه کې په کاروم جګړې وي مازه جارو کې وي د لوخي بتی وینځي بل وي نه دا بتو کې بل وي دا بتو کې دغه سي جګړې او خلک یو بل تخپل احسانات او کارکردګي چي دا هغه څه کې هغه بار بار پریزنت کوي نو دا دی وجه دار چې پوري کولی کې په مونږ باندې زمونږ والدینو مونږ ته د کار کولو ترغیب نه درکړي مونږ ته په هغه باندې شاباسي نه درکړي مونږ ته ویل نه دي چې ویل نن تا خو ډېر زبردست کار وکړو تا خو ډېر زیات دا وګور د سمره بهادر بسي دي زما چې دا ما سره په دې کې هیلپ وکړو مونږه ماشومان ته خو وایو جینه کوتا چې یاره داس د کې او سباله به د پردي کور یو ولته بس کوي د وخت نه کم وخت چې اغید د علم د زده کړې د پوهې سبق ورکولي نو مور د خپل جون تجربات را لیو په خپل لور باندې اپلای کړي چې ال ته بیا سکے زماره جون تو ګور زما جون خدا سي تباو برباد سو سباله به تم داسه نو هغه ماشوم چې هغه غریب لا د جون خبر نه دا هغه ماشوم چې هغه بل ډیسایډ کوي هغه ماشوم چې هغه بل په جون کې د خپل ځان لپاره سلیکشن کوي مخ پوړان دی بزی کیریئر به جوړي سبق بوای یا چې دې ک عملی جون تم راځي نو دا کم اس کم د جون د ملګری چې دی هغه په یو خسل سره کی نو موږ په خپل باندې د خپل بچو سره دومره زیاتیو کو موږ دومره زیات چې دی ټارچر کو په مختلف حالتونو کې او کاغی سو هنر سکلز د کول غواړي نو موږ نه کوډم به خبره اوم دغه دا چې تاسو ماشومانو ته د خوراک تیاری چلو خای لکه اړومبې طریقه موږ دینه کولی شو چې رته بس کې د سلاد څه دی دال تکیو سه یا د سلاد راته جوړ کا یا د فروټ دی د وینزا نو د دغه نه آغاز شي بیا رو د ماشوم چې دی دا مخ په وړاندې باندې سي موږ خپل په دې علمي سفر کې یا په دې خپل شوبه کې ډیر داسې ځوانان لیدل دي چې هغه کله راشي بیا د قصه د بل پته مناست چې بل سړی براله چې تیاری بل سړی چې خبره او نن سبا غ دور نشته چیرته په آفس کې یا په یو ځای کې کار کوي او تاته به د هر یو سیز لپاره نوکر موجود دي دا ضروري نه ده د دنیا چې کوم غټ غټ خلک دي هغه بل ګیټس دي هغه داسې موږ ګورو ډیر زیات دغه بایوګرافي ګورو د بل ګیټس د دنیا د ټولو نه مالدار ترین کس دی او د موږ د سمره د کمپیوټر او ټکنالوژي استعمالو د دې په شابه دغه ډیر لوی کنټریبیوشن دی خو د بل ګیټس په کور کې نوکر نشته هغه چیر اوټه ځاله خپل تیاری تر دې پوری په یورپی ملکونو کې په پېټرول پمپ باندې کس نی ولاړ چې مال د سلو روپو تیل واچو پیندو سو واچ نه بالکل نه بس د هر سړی لاړ شي د گاډی نه کوشي تیل ور واچي کارډ ور سری هغه مشین کې پنچ کی بس پیسې کټ شو روان شي دا هغه غټه وجه ده چې مونږه خپل ځانونه په خپل د ځان نه شلي ګډړي جوړی کړی دي دا هغه د وجه مونږ په جون کې مخ په وړاندې نشو تللې خو یو بل غټ عادت هغه ته مونږ ټایم مینجمنٹ وایو زمونږ ډیر داسې طالب علمان ډیر داسې ماشومان بلکې ډیر داسې لوی لوی خلک مو لیدل چې د هغې سره کله تاسو کښېنه هغې فریادونه شروع کړي چې او هو بس کار نشته جی روزګار نشته او څوک وایي دا جی بغیر نوکرې خو جی بغیر د پیسو نه ملاویږي نه څوک چې دی د دې نوکرو دپاره د منډو دړو لپاره څه کوي د مرد آباد زنده آباد نارې وي او لګیا دي روان دي نو دا یاد ساتئ چې تاسو بچو کې ټایم مینجمنٹ زده کړئ ټایم مینجمنٹ ډېر زیات اهم دی سټیم به تاسو اوده کېږي سټیم به پاسې سټیم بستا د کتاب ټایم وي سټیم به ستاسو د مونز ټایم وي ما ډېر کورونه لیدلی دي چې په هغې کورونو کې د مونز اهتمام چې کله په مشر کوي که نیکه وي که پلار وي که تره وي چې هغه څنګه هم الله اکبر شي نو تره پلار تره ماما چې دی هغه پاسي یا نیکه او خپل ځان د منځ لپاره تیار کړي او خپل نسو ته مو چې لکه راځئ شابه ځان
تیار کړي چې ځان سره جمعات ته بوزم کله چې زمونږ په جون کې دغه 15 ټایمه جمعات ته د تک شډیول جوړ شو دغه مینیجمنت جوړ شو یا د مونږ کولو ترتیب چې دغه جوړ شو نو دا لومبنه ابتدا ده دا غي سره سره په کورونو کې د ماشومان لپاره په خصوصي توګه د خوراک یعنی د کانې پینې چې دی سده یو منظم ټایم پکار دی او دا غي منظم ټایم ترتیب سره پکار دی هغه داري چې پته ولګي چې را د ماشوم دی یو ټیم کې د سکول نه رسیدار دی ټیم کې را رسیدار دی ټیم کې را رسید نو چې هغه د پته چې دا نه بس یاره ما خو بس کو ال تاسو چپس مې خوړلې دی موړې ما او بیا به روز ته ګورم نو بس ټیم کې دا اومشي خیر دی خو مستقل پکار دا ده چې کم از کم د ماسختن دسترخوان چې موږ خورو روټې ته کې نو چې دا نه سیره نیا بابا یو ځای ناستې بے بیزار ډوډۍ خوري ماشومان چې دی هغه ټی وی ته ناستې ځوانان چې دی هغه لاره بار راغلي نه دي ماشومان چې دی هغه په نور سکی دي کوشش دا کول پکار دی چې موږ په یو ټایم باندې کاغه د ماښام د مانځه نه پس وي او کاغه د ماسختن د مانځه نه پس وي یا که د ماسختن د مانځه نه مخکې وي چې دسترخوان خور شي او هغې په ځای باندې روټۍ کېښودلې شي ټول ماشومان واړه زاړه چې دی هغه کینی او روټۍ وخوړلې شي بیا په یو ځای باندې د لوښې چې دی هغه اوچت شي مونځ وکړلې شي که د چای یا د کاوې نشست یې هغه وشي نو کله چې په کور کې ماشوم خپل مور پلار په دغې ترتیب باندې نی نو د هغې په ژوند کې څه کېږي د وخت تعین پکې راځي چې دا زما د کار ټایم دی دا زما د لوبې ټایم دی دا را دی دی اوس بیا یو سړی وایي چې دا به زه څنګه کوم زه کم کور کې چې میندې پلاران چې دی هغه تعلیم یافته دي نو هغوی خو بس په کاغذ باندې لیک لوستو کې بلکې نن سبا خو بدنصیبي دا ده چې کوم مور پلار سبق نه دی ویلی د هغې بچې ښه دي او چې کم تعلیم یافته دي د هغې بچې چې دي هغه غریبان ډېر ګډوډ دي نو توجه دې طرف ته پکار ده چې موږ په خپلو بچو کې څوک موږ پکې ټایم مینجمنټ پیدا کړو موږ په خپله باندې یوازې ماشومان نه موږ هم ډېر خلک داسې دي موږ ډیسیژن نشو اخیستلی موږ کار نشو کولی موږ فیصله نشو کولی تاسو ګورئ کنه په کلی کې په بازار کې په هر ځای کې هر هغه یو دوکاندار چې د هغه د دوکان د کولاوېدو ټایم معلومي د هغه د دوکان د تلو راتلو ټایم معلومي نو خلک څه وي ویلې که پلانکې کې هغه چې دی وي د پلانکې ټایم پورې ناست دی دا ټایم مینجمنټ دی هغه خپل ګاګ ته هغه خپل ټولو خلکو ته ویلي دي چې زه در دې ټایم نه دې ټایم پورې موجود یم او فزیکلی یوازې ویلی نه دي باقاعده ښودلی دي چې یاره زه د دې ټایم نه تر دې ټایم پورې تاسو ته سروسز دپاره یم نو خلک هم ټول هغلته ورځي او هغه کېږي او دا ډېره زیاته ضروري ده چې زمونږ د ژوند په هره معامله کې دسي ټایم مینجمنټ وي نو دا پکار ده چې موږ په خپلو بچو باندې دغه مهارت زده کړو هغې ته ووایو چې ستا کوم نظام الاوقات دی یا چې کوم ستا ټایم ټیبل دی ته به هغې ته تعین ورکې ځکه چې پیسې ته نه ګټې نور سستا نشته هغه خو له مور پلار کوي نو بچې ته به سهار وختي په دې ټایم پاسې بیا به برش کې جامې به بدلې دغسې بیا به ستا په دې ټایم ګاډی راځي هغې ګاډی له بوځې سکول ته به ځې په سکول کې هم تاسو ګورئ د سکول د کلاسونو یو نظام الاوقات یو ټایم ټیبل وي او په هغه ټایم ټیبل کې ماشومان چې دي بیا د سکول نه چې کم ټایم کې راشي د دې نه دې ټایم پورې ستا ځان فریش کا کپڑے چینج کا مخلاصو کا صفا ستھرا او داغی نه پسې دې کانو کا او بیا ورته وایي چې اوس منډې مو اوس یو 10-15 منټ چې دي په دې کټ کې په آرام باندې سملدا ډېره زیاته ضروری ده په چین کې او په جاپان کې په هغې کې د سکولونو کې کم بریک چې وي زموږ خو دلته بدنصیبي دا ده چې استادان هم ستړي شي او ماشومان هم ستړي شي ویلې که بریک دی نو بس ماشومان ګراؤنډ ته روزي او منډې او تړړې او دوړې او خاورې او یو بل په سکونو په لتو او هغې کې هغه اګریشن پیدا شي غصه پکې پیدا شي چغې سوری وي یو بل له غوږونه راکاږي نو تاسو سوچ کې د دقې ځای کې پته ولګوئ چې دا ماشومان د کلاس په دوران کې یا د زده کړې په دوران کې څومره په سټرس ماحول کې څومره په داسې په حالت کې چې دوی زده کړه نشوه کولی نو دا یاد ساتئ چې دغه چینیان یا دغه جاپانیان چې دي هغوی څه کوي هغوی داسې نه کوي چې بس اله شابه باز ګراؤنډ ته وځي او منډې وخې نه د هغې دپاره استادان چې دي هر یو ماشوم د ځان سره لنج باکس راوړي او د هغې دپاره په ډېرو سکولونو کې یو حال وي یا داسې ټیبل وي چې هغه ماشومان خپل لنج باکس والي هلته کې لاړ شي یو بل ته مخامخ کینی او هلته مو سره یو مینټور انسټرکټر یا یو استاد وي چې هغه ورته ووایي چې ته به لاسونه څنګه وینځې ته به خپل د ټپن نه یا د لنج باکس نه لنچ څنګه راخلې ته به هغه خوري څنګه د هغې نه پس ریپر شاپر چې دی هغه بس کې ته چرته غورځې زمونږ بدنصیبي څه ده موږ ماشومان له 10 روپۍ ورکړي موږ غریبانان خلک یو هغه 10 روپۍ چې دي په سکولونو کې د زړې زمانې چې نه چور چې ته په یو کولر کې کور کې کولر خراب شوی هغه هغه روړي پای کېخي 10 روپۍ ورکړي او مغه مقه کلی کې سکول کې یو چاچای هغه ته په جولې کې واچي ماشومانو جولې را غونډې کړي او بس په لار روان یې غم خوري او د یو بل سره ټوکه ټکالیم کوي اوس دا سیزونه چې دا ویلې دي دا ځکه دي چې نه په دغه تعلیمي ادارو کې دا ترتیب شته چې د ماشومانو لپاره دغسې یو ترتیب جوړ کړي
او نه زمونږه پیرنټس دې طرف ته توجه کی چې هغه بچی ته چې بچی تب د خپل سپایي خیال څنګه ساتي او دته چې کم خوراک کې دا خنه دی دا ډېر خطرناک دی دا هغه کمزوري چې پسونه په دې سکولونو کالجونو کې چې دی هغه خلک اخلي او تاسو ګوره نن سبا ټول ماشومان ته د مرې خو د خېټې درد دغه سه یوریټیکل پرابلم مونږ چې وتاوي چې رب ورکوټي د سماتي تکلیف ورته دی دا شروع شوې دا ولې دی جلن وته جوړ دی ماشومان ډسپرس دی دغه سه سکن ڈیزیز وته شروع شوی دا په دی وجه شوی دی چې کم خوراکونه دوی کې یغه خنه دي نو خبرانه چې تاسو یو ماشوم له پکور کې یو اگې اوې شوی وسره چې یو سپا سوترا اگې چې دا سوته وی روټه کپورنی نیما غول خل فرای کې یا چې داسې ول ورکه په یو ټپن کې په یو باکس کې چې دې سړی په 15000 پشپک 15000 روپې باندې سکی جامع اخلي لوپټي اخلي سادر یو بوټان اخلي په کلی کې من خلکو توای چې دا مې په 15000 واغسته پاغي خو فخر کو خو بچیم په سکول کې گند خوراکونه کوي او نا جوړه کیږي راته نو کوم پیسې چې تاسو داغه په صحت لګوي داغه په ناروغي لګوي نو کاغه تاسو داغه په خوراک باندې لګوي نو دا به ډیر اخی دې سره سره په ماشومانو کې یو بل ډیر اهم عادت ته داغه پیدا کول چې دا ډیر زیات ضروری دي او د دې انحصار به زمونږه پراتلون کې جون باندې هم دي واغه سدي جی د صفای یو منظم تربیت سے دا پکار دے چمنگا اکثر وہ تو اسکول کے استاد ہوئی چلے سبا غور کے دچا نکن غٹو نو سزا بولے ورکوم نو هغه ماشوم چې کور تراشی نو ول خوتنه ایریو کو بیا وتر په یادم شي نو مور ته چغي وی چې زمانو کو نه غټ شي مور وتی دغلته په چتنه هون کارت پروت یې ځل لکټ کده یاد ساته کچری تاسو نه هون کارت راواله او دغه ماشوم ته وی چې ر د نه هون نو کو نه کټ کول نه اول تراشه چې ستا دا لاسونه چې دی دا مونږ اول وینځو هغه د بچی ته داسې په صابون باندې وینځي بیا به دا لک شانتي لام دی بیا به نه هون کارت راواله را بشي او نوک چې دی دا به داسې کټ کې دا به ډېر په ویښ کې نه کټ کې دا به د غوښې سره بیلنس کټ کې دا چې کله هغه ماشوم لاس وینځي صفا شي یو خو د هغه نکونه نرم شي چې بیا کټ کېږي نو بیا به سي خوږیږي به نه دویمه دا ده چې هغه به دا زده کړي چې ښه زما نوک چې دی د دې د کټنګ چې دا دی مونږ چې ورته د غوښه وایو د ګوتې د زیزمه چې ده د دې پورې بیلنس پکار تاسو به ډېر ماشومان لیدلي چې دا نکونه دومره په ویښ کې کټ کړي چې دا ګوتې په داسې خېټوري شوي را پاسه شوي پیا نکونه چې دي هغه د لاندې پاتې شوي دا وجه دا وجه دادا چې هغه په خپل باندې لګي او بس کټکی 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 او داغه د وجه نه داغه نو کنه په ځای پاتې شو دا غوخه چې دا تر مخه تر شو بيداسې بونډه بونډه ګوتی وي نو کوشش دا پکار دی چې موږ ماشومان ته چې خپل وخت څنګه سپاکه تب برش څنګه کې درې ټایم برش شې دی دا ضروری دی موږ خلک سوکو سهار د ناشتې نه مخکې خو برش وکړو یا مسواک وکړو ډېر خلک به زم داسې پاسي وز ناشته ماشته کې وځي خو اوس الحمدلله خلکو کې هغه ایتکس راغلي دي هغوی زده کړه کوي هغه سیزونه استعمالي په کور کې سهولتونه هم ډېر دي نو په کار داره چې موږ کله پاسو نو موږ دې خالص برش وکړو ساده برش دي وکړو ماشوم ته دې وښایو چې یاره بس صرف برش وکړو ناشته وکړه بیا که تاسو ټوت پیس استعمالوئ نو هغه خیر دی د هغې نه پس تاسو څه کوئ د روټۍ نه پس چې تاسو غواړئ ډېر خلک موږ اکثر وینو دا خبر هم نه ده بخنه واړم خو اکثر چې خبرې کوي د هغې په غاښونو کې به د خوراک ذرات چې دی ځای په ذهن ختي ښایسته جامې به اغوستي ښه پرفیوم ښه داسې زبردسته ګړی ویښتم ویښتې داسې شانه شانه قط کړي خو سوی هغه ته به د هغه مخې ته بیا کېناستل نه شي تا ته به ښه نه فیل کیږي نو په کار دا ده چې کله هم موږ روټۍ که د سهار ناشتې که د غرمې وي که د ماسخوتن وي چې موږ خپلو بچو ته دا وایو چې د هغې نه پس به تاسو څه کوئ سمپل شانتې برش وکړئ ټوت پیس استعمال کړئ یو ټایم استعمال کړئ مسواک استعمال کړئ بل داسې سیز وي چې هغې سره تاسو غاښونه سپا کولی شئ نو هغه د غاښونو صفایي د نوکونو صفایي د ویښتو صفایي دا ډېره زیاته ضروري ده دې به خپلې جامې څنګه پلمارۍ کې ږدي دي به خپل بوټان سب ډېر ماشومان چې دی هغه کورونو ته راشي او بس بوټان وباسي جورابې یو ځای غورځي بوټان بل ځای غورځي او بس زر زر موبایل ټلویزیون کمپیوټر هغې ته په منډه شي نو دا یاد ساتئ چې هغې دپاره که ستاسو په کور کې بالکل هم ځینی نو هغې ته دا ویلی شي چې بچی دا ګور دلته مې راته دا پلاسټیک کېښودلی دا کاغذ مې کېښودلی دی داسې یو تخته مې کېښودلی ده ده به خپل بوټان د ډېره پاسه دي دا جورابې چې دا بار یو سه او دغلته په دغې اونه یا په دغې بار ځای باندې نیټورک دی او زه جبران بونری ستاسو په خدمت کې راځم
سره مجید نه یک پنیغه د پیښور سټوډیو نه خځي مارننګ شو کې تاسو سره موجود یو 12 بجو پورې زموږ تاسو ملګرتیا وی ټایم امر سره لکشان کم پاتې شوی دی سپ پیغامونه راغلي دغه طرف ته بزو د دیر نظم سره محمد اسلام صاحب ډیر زیات تمنا چاغي پروگرام کې موجود دی نفیسا واجد او مجید خان چې دی اغیرا سره هم په پروگرام کې موجود دی تاسو د فیسبوک په لګبان هم بلا شي میسجونه دی هغه طرف ته به هم زو او نصیر خان چې دی هغه بلا میسجونه را لګلی دی اوګد میسج ډیر زیات تمنا هغه چې زمونږ پاکستانیانو راویخ شیخ خپل تقدیرونه بدل کې او په دې فکرونو په دې خیالونو کې د شانتۍ مې پاتې کېږي کوشش وکړي چې د خپل ژوند لپاره او د ځان لپاره څه ښه وکړي سید اکبر صاحب راغلی دی او دوی وایي چې زه ټیلر یم د تنګي سټیشن کلی نه او سلامونه مې قبول کړه وعلیکم السلام پروګرام نه وي ډېره زیاته زده کړه کو او ما سره ملګری دي ګل صدبر صاحب او ریحان اوکې جی هغه زمونږ پروګرام وري محمد دین صاحب راغلی دی جی د زمونږ سره د ضلع کرم بګن پروګرام کې شامل دی او وایي چې سلامونه مې درواخلی ستاسو پروګرام ته وي بالکل داسې غوږ غوږ یو نو ډېره زیاته مننه چې تاسو راسره په پروګرام کې موجود دي نه علاوه زمونږ سره ملنګ استاد د سرو کلی نه راغلی دی او سرو کلی کې زموږ یو مرزانه د هغه زموږ سره پروګرام او رضوان محمد صاحب را سره د تنګي کالج روډ نه پروګرام کې دی نو دا غي هم ډیره زیاته مننه رحیم زاده بچا د او کاکی خان د بونیر نه راغلی دی اساق بچا هم زموږ جوړ بازار کې پروګرام اوري محب الله جی صاحب راغلی دی مختار کاکا او شاه زمین صاحب دی د پیر صدو نه پروګرام کې دی او دا غي سره سره زموږ سره د نوشین بیبي د جلالان نه تلها محمد زموږ پروګرام اوري د تخت بینه او ماستر جاوید د شاخ نمبر چین راغلی دی ګلالی بیبی ته پخیر علی وایو د ډکی میر آباد نه دوست محمد صاحب زموږ پروګرام او ثواب یار حسین کې گوهر علی صاحب هم د نوخار نه را سره پروګرام کې موجود دی هنګو بګټو کې را سره جی غریب ګل لی فرید خان دی او سلمان هم پروګرام اوري ملک یوسف صاحب تاسو ډیر زیاته مننه حاجی حیات ګل صاحب دی سید رحمان جی راغلی دی او حیان مینوال هم را سره دی نو ډیر زیاته مننه صاحبانو چې تاسو کټکاڼي کیم د زموږ سره پروګرام کې دغه سجی هنګو کې زموږ چې کوم پی ٹی سی ٹریننگ سینٹر دلته کې زموږ ډیر زیات اوریدونکي دي دغه ټول پولیس ډیپارټمنټ څومره اهلکار دي مشران کشران دي هغه ټولو ته پروګرام کې ډیر په خیر علی دا وخت زموږ سره ملګری دي خونزاده صاحب زموږ پروګرام اوري تخبه کې هغه د هم ستړي مشي وایو رضوان راغلی دی مزدور آباد نه پیر صاحب د درگین را سره پروګرام اوري او شاهزاده لالا د ګونډا بټګرام نه را سره پروګرام سپا مروا راغلی ده هغه را سره چک درینه دي شینواری کاکا وازی چاچا هم سلامونه کوي نو ډېره زیاته مننه شینواری چاچا چې تاسو را سره پروګرام کې او سرحدي بچا هم زمونږ پروګرام اور دي شبقدر نه دي سرتاج خان مټه ماما هیل نه را سره پروګرام کې دي او انابیا اکرما او عائشہ چې دا هغه هم را سره په کس کورونو دیر کې را سره پروګرام اوري لاله نور بیبی راغلی ده او چې پروګرام اورو خوانتې ناخلو نو ډېر زیات تمنه دي د هنګونه را سره دي تاج محمد الله تاسو هم ډېر زیات تمنه چې د حلیم زون را سره ملګرتیا کوي دغه زمونږ یو بل مشر دی فضل آباد کې نیک محمد لال اغم ډېر زیات تمنه سارا ګوډې چې دا هغه را سره د ټکر نه ده نو ډېر زیات تمنه سارا خوشحاله اوسي او لوی شي چې راغلی پروګرام ته ډاکټر شاه نسیم صاحب شیرګڑ کې مونږ اوري ګلورین هم د شیرګڑ نه راغلی ده حسن او حسنین چې دي هغه د مټه دامان کور نه را سره پروګرام کې دي فضا مناهل اشال او شیر محمد جی صاحب را سره تخبینه پروګرام اوري شارق جواد چې دغه هم د تخبینه دي ظاهر شاه الله د ټکی نه مرګ لري تیار سره کوي او پیر هدایت الله صاحب را سره هم موجود دي زموږ بل قدرمن پیر صاحب د درګینه دغه هم پروګرام اوري حمزه خان مومن دی را سره سیراج استاد زموږ پروګرام اوري ایاس خان د ممبر کلین دي او اسرائیل بابا چې دی هغه چې ورزم جوړ کندی نه تاسو سره پروګرام کې ما او وی غیب نو ډیر زیات مننه بابا چې تر سره پروګرام کې خایز اختر وی ملکن کې مونږ اوري غیتم ستړي مشي وایو مرجان تخبین راغلی دا سمیرا دیرنا شفیق جان چې دغه کاټلن کې مونږ اوري او رانا بیبی چې دغه د کوهاټ نه ده حمزه خان زمونږ د هنګو بازار نه په پروګرام کې اوري جی خجی سر پیغام نور هم دی نور بی بی وی چی پروگرام ډیر زیاد زبردست دی تاسو سره پروگرام اورو نو خوشحاله اوسه چې تاسو یې را سره سیف راغلی دی گوڈ مارننگ وی چی پروگرام اورو ډیر زیاد خوند دی وکم اوکے جی خوشحاله اوسه د دې سره سره جی سمیرا بی بی زمونږ پروگرام اورو وی چی مونږ هم یو روحان را سره هم پروگرام اوري هغه ته هم ستړي مشي وایو او دوی وی چی پروگرام در سره مونږ ملګری یو خجی خوشحاله اوسه چې تاسو دغه خپل مینه را سره را لګلې دی پروگرام کې سلام کوم بھائی جان ډیر زیات تخکلی موضوع مروړې ده او وېدا کم خوراکونه دي دغه سکول کې چې کم خوراکونه ملاويږي نو چې دغه ښه شان سيزونه چي دي وېدا دې زم خلاف په کار دار چې مونږه دې طرف ته بالکل توجه کو نور راغله
د بغټونه اغه ته هم ډیر ډیر په خیراله او ستړی مشي وای خپل نور موضوعات طرف ته هم ځکه چې وخت را سره ورو په کمیدو باندې دي نو کوشش وکړو چې تاسو سره په دغه موضوعات باندې خبرې ترې کو او تاسو دا غي نه هم سنس فکر چې دز دکې ما تاسو سره د مشمن په تربيت باندې خبر کول په دې کې ځکه زونه پاتې خو په وخت پوښت تاسو دا غي نه خبرو خدای سیس دې یاد ساتي چې د خپل صحت لپاره ورزش شي دا ډېر زیات اهم سیز دی مونږ خلک سکو مونږ چه روټه وکو بس ډډی وخو پراتی وو ټیلیویژن ریډیو یا اخبار یا سمی بس ډوډۍ وخورو هم پاک ځای باندې بالغ دی ترخته خبر وی را کونج کو او بس وته داسې په آرام باندې کینو دا یاد ساتئ چې ورزش کول واک کول ګرځېدل دا د ژوند لپاره ډېر زیات ښه دا یاد ساتئ که چېرې ستاسو د طب چې کوم مشران دي کوم د ښه ماهرین دي هغې وایي چې دا بوډاوالی د خپو نه شروع کېږي نو که چېرې ستاسو خپو دردونه شروع کړی دي ستاسو د خپو مسل سخت شوي دي تاسو ګرځېدلی نه شئ تاسو په ناسته پاسته کې تاسو ته تکلیف دی تاسو په مونځ کولو کې تکلیف دی نو پوه شئ په سړو باندې ختلو کې تکلیف دی نو تاسو پوه شئ چې تاسو څه کوئ تاسو ته بوډاوالی شروع شوی زه بوډاوالی تعلق ورې د عمر سره نه دی چې ګنې یو سړی به دا اتیاو کالو شي نه به بوډا شي ډېر ځوانان بوډاګان شوي دي ډېر ځکه چې د هغې لاسونه خپې مسل دغه کمزور وجه څه ده وجه دا ده چې مونږ ګرځو نه مونږ واک نه کوو بل یو اهم سیز هغه دا دی چې مونږ کم پیزار اخلو نه هغه زمونږ د خپې یا زمونږ د وزن یا زمونږ د وجود سره کمپیټیبل نه وي هغه د هغې سره مطابقت نه خوري نو تاسو چې کم پیزار هم اخلئ نو دې طرف ته ډېر زیات توجه کوئ هغه پیزار اخلی چې هغه نرم وي هغه سافټ وي ستاسو خپه پکې خوشحاله وي دې ته مونږ ګورئ چې ټرینډنګ څه دی ټرینډنګ بس د هغه د چا لپاره چې دي هغه مارکیټنګ ټیکټس دي یو سړی هیل والا بوټ په خپو کړی دي هغه پکې داسې په ټک ټک کې روان دی نو بس ټیک ده کنه خو د هغه ټیک دی هغه پکې ایزي فیل کوي نو ټیک ده خو تاله نه دی په کار ته بس کې ته به د خپل خپې مطابق چې دی پیزار به اخلي اگر زنانه دی که نارین بیا بس کې بیا به تاسو ته مسئله نه نو مشران وایي چې کم د صحت ماهرین دي هغوی وایي چې بوډاوالی چې دی دا څه دی ځي دا د خپو نه شروع کېږي نو که چېرې تاسو ته په خپو لاسونو کې درد شروع شوی دی او تاسو وینئ چې زما خو مسل خپې خوږېږي دوه قدم هم نشم اغستلی نو پوه شئ چې تاسو څه تاسو بوډاګان شوي دغه بوډاوالی به څنګه لرې کوو د هغې دپاره ضروري دا ده چې مونږ په خپل روزمره ژوند کې اکسرسایز چې دی هغه څه کوو هغه مونږ شروع کړو اکسرسایز ضروري نه ده چې یو سړی دی په ګراؤنډ کې منډې وي یو سړی په خپله کمره کې هم اکسرسایز کولی شي یو سړی په خپل کور کې واک کولی شي د کور په چت باندې واک کولی شي د خپل کور په دالان کې او په صحن کې چې دی واک کولی شي ګرځېدلی شي واک څه دی یو خو مونږ وایي زه خو ټول ورځ وکار وکړم اکثر دا کورونو کې چې د زنانو ته وایي کنه چې ګرځې را ګرځې تاسو څه کوئ داسې وایي دا ټول ورځ کارونه ونه کړمه وایي دا واک نه دی زمونږ دا خویندې هم چې دي نو به دوی هم په دغې باندې دا کړو دا یاد ساتئ چې دغه کار دی او کار جدا سیز دی واک داری چې پاغي کې ته بالکل په خاموشه سره په تیز تیز قدمونو سره په کور کې په انګن کې په ګراوند کې په داسې په چت د پاسه تیز تیز وګرځي او داسې تیز تیز وګرځي چې ستا د سا غستلو دا کوم ریدم دی چې دا لږ تیز شي او یو بل اکسرسایز تاسو ته خیمه وغه دا دی دا لس پیرې تاسو څه کوئ سهار وختي چې کله پاسې مونځو کې لاستم نه کړې نو داسې کولو فضا کې ودرې نن سبا خو دا سهار ډېر ښکلی شوی دی سړی چې سهار وختي پاسې دا یخ یخ واګانې په سړی باندې ولګي نو ډېر زیات خوند وکړي نو که چېرې تاسو په دغې کې پاسې او خپل لاسونه داسې کولو کې او لاسونه کولو کې او اوږده سا واخلئ دا بریتنګ اکسرسایز سي دا ډېر زیات اهم سیز دی تاسو وګورئ تاسو چې په سیړو باندې خیجه ساره باندې بده بده شي تاسو چې په درمپایا باندې خیجه ساره باندې بده شي لږ تیزه منډه وي ساره باندې بده بده شي نو د دې نه اندازه والی چې تاسو پیپړۍ بوډاګانې شوي تاسو مونږ چې ورته پړپوس وایو ا بوډا شوی دی ځکه بوډا شوی دی چې د سا اغستلو کوم ترتیب دی یا کوم پروسس دی هغه مونږ ټیک نه کوو نو تاسو به څه کوئ چې لس پیرې سحر او لس پیرې مازیګر چې دا نور غورځېږي چې دا نور په غرغره شي دغه ټایم نه دی تاسو به څوکې بس او بدرېږئ کولو او سترګې به پټې کې او اوږده سا به واخلئ سا چې کله واخلئ هغه به په خپل پیپړو کې قابو ساتئ چې څومره تاسو ساتلی شئ ضروري نه ده چې تاسو بس په ځان سخت تکلیف تیر کړئ او مخونه او سترګې روزي او مخ هم سور شي وجود هم بس پراپېدو شي نه دومره نه چې څومره تاسو ته پاسیبل ده تاسو وګورئ په خپل موبایل کې ځان سره ټایمر واچوئ یا بل چا ګړۍ ته وګورئ چې زه څومره آیا زه یو منټ سا اغستلی شم که چېرې تاسو 40 سیکنډ
نرواله د یو منټ پورې سا په خپل خېټه کې قابو کولی شي نو د دې مطلب دا دی چې ستاسو پیپړې ټیک دي او کچری نه د دې نه نشئ کولی نو بیا تاسو له اکسرسایز کول پکار دي ګرځېدل پکار دي د دې لپاره په موبایل کې چې دې ایپ هم راغلی دي بس تاسو په هغې باندې چې کلیک کې سا به واخلئ نو روزانه سحر او ماښام لس پیرې دا چې دی سا اخلی که هغه مشران دي که کشران دي که نارینه دي که زنانه دي که ماشومان دي بیا دا مشران خو به خامخا کوي دوی به دقه شانتې به پاسي ادرېږي به سترګې به پټې کړي او باقاعده به څه کوي لس پیرې به سا اخلي هغه به قابو ساتي او بیا به په آرام آرام پرېږدي تاسو یاد ساتئ چې دې سره به ستاسو اعصابي تناو ټینشن سټرس هر څه چې دی به ختم شي نو یوازې ګرځېدل نه دي د خپلو پیپړو به هم خیال ساتئ دغسې د خپل گردو بم خیال ساتے ابو بڈیر اس کے روزانہ د اتو نروال تر لسو گلاسو پوری ابو چی دا بتا سس کے او دی تم گورے چیز کلا تگی شم نو ابو بس کم دا سینا نہ بس تاسو ته پتہ لگی چیر زبا بلکہ نن سبا موبائل کی دغه ایپ ام راغ لی دی چې بابا تا بخپل وانی ارن شروع کی تا پتہ لگی چ او هو زما د ابو اس کلو ٹائم راغ لی دی نو گور د ٹیکنالوجی سمرا سانے پیدا کړی خدا کے باوجود منگ نہ کو نو خبر دار چې من کم زکی کار کو ناسیو التیو سپا جگ پروتی پای کی ابو وی او سره سپا گلاس پروتی چ کلا منگ دا سل کارو کو روگرزو راشو داغی نے یو گلاس و بوس کو دے سر بستہ سو گردیم ٹکشی تس تو کم چیوریٹیکل پرابلم دیا غبم ختم شی نو الا پا جاپان کے اوپا چین کی دو بو دیار دا پنزوس مرزون علاج کی ولی کی گی چاگی دے طرف تفکر کے نو داغی اسو سیزونا واک کول ریگولر که سهاری و که ماخامی داغی سره سره دا بریتنگ اکسرسایز کوي او ساگان اخلی او دې ته مګوره چې خلک برا پورې خاندي چې کله ناجوړه شي پکټ پراته به برا پسې خلک خاندي نو روغ جوړ ځان خیال ساتي او داغی نه پسې دي د اوبو ډیر زیات ښه استعمال کوي وخت په کمېدو دی څه پیغامونه راغلي دي هغه زر در ویم او بیا به درنه اجازت غواړم سلام سر سلمان ام سلمان خوشحاله چې ستا دغه میسج مې پروګرام کې سر شامل کړ جبران صاحب سلام قبول کړئ پروګرام کې مې حاضری ولګوي اجمل خانمه اجمل الله په خیر علی صحت هم خدي او لوور دیر جاپان پول کلان دی زمک سر پروگرام کی دی سلام بھائی یو معلومات را کے دا مشران خلق وائی چی کم معشوم خبر از دکی اغا معشوم تبا گبین او انڈا نور کئے وی چی اغا ورسرا ترتڑے کی گی پلیز بالکل دا سنشتا خالص گبین کوی معشومان لور کوی او کچری دا معشوم